الله الرحمن الرحیم وعنت الوجوه اواجز بشی مخنا للحی القیوم د پار د ژوندي ذات نظام چلون کی وقد خاب من حمل ظلما او تاگی سرا ناکام دی هغه څوک چې ویړو ځان سره ظلم لرا ومن يعمل من الصالحات او چاچ عمل کو موافق د سنت وهو مؤمن او دیو موحد فلا يخاف ظلما ولا هزما نبيريگي ظلما د ظلمنا ولا هزما ند کمی د عملنا وكذلك او دارنگی انزلناه نازل کرد منگ دی لرا قرآنا عربیا قرآن دلستو کتاب واضح جبه کی وصرفنا او بیان کرد منگا بھی پدی کی من الوعیدین دیرنا لعلهم یتقون دی پارا چی پرزگاریو کی دی او یحدث لهم ذکرا یا پیدا شدی لرا یاد دی مسئلی فتعال اللہ چد اللہ الملک الحق بادشاہ درشتیاو ولا تعجل او تلوار مکوا بالقرآن پا قرآن باندی پا بیان دا قرآن من قبل مخکدنا ایو قضا دا چی پورا کڑشی لیکا تا وحیو وحید دی وقل ربی زدنی علما ویا ربی ورب زما زدنی علما زیاد کی علم زما ولقد عدنا تاکی سر وعدا غست و منگا الى آدم دا آدم علیہ السلام نا من قبل مخی فنسیان هیرشو ولم نجد له عزما او نو مندل مندل را کس کون که د گنام